سلام دنکو امید لرم چې جوړ بیاست. نن درته د ایټالیا هیواد د DSU Toscana Scholarship په اړه ټول معلومات درکوم. دې ته نیټ بیس سکالرشپ هم وایي یا ریجنل بیس سکالرشپ په هم وایي. سیده د DSU Toscana چې دی دغه د ایټالیا هیواد د یو ریجن پورې اړه لري. دغه چې دی د هر هیواد د یو خاص سکالرشپونو لپاره یو ځانته کمیټه لري، یو ټولنه لري څو د نړیوالو شاګردانو لپاره د زده کړو یا د هغوی ته د خپل زده کړیز پروګرام د خپل مقطر لپاره سکالرشپونه اعلان کړي. دې سکالرشپو ته د الیجیبلیټي دغه کرایټریاوې چې دي د ماسټر، د بیچلر انټیګریټډ ماسټر یعنې د ماسټر او بیچلر دواړه یو ځای کېږي. یعنې نوملیکنه کوئ، معنا یو څوک چې زه بیچلر هم کوم یا ماسټر کوم سیده، او ماسټري ډګري لپاره هم نوملیکنه کېږي، او د PhD یا سپیشلایزیشن کورس لپاره هم نوملیکنه کېږي. د سکالرشپو ته د ایروف شاګردان، ایروف کنټري او نن ایروف کنټري شاګردان هم ورته اپلای کولی شي، یعنې پاکستان او افغانستان، هند او بنګلادیش او مالیزیا هم داسې نور هېوادونه هم ورته اپلای کولی شي. فاینانشل الیجیبلیټي چې دی دا د ISEE لخوا ورکول کېږي، چې دا د DSU لخوا یا په DSU کې یو خاص ټولنه ده چې د هغو لخوا حمایت کېږي. هغه کوم ریکوایرمنټ چې تاسو پوره کړي یې ده. د دې سکالرشپو لپاره د نوملیکنې ډیډلاینونه چې دي د ماسټري او بیچلر لپاره نوملیکنه د جولای 15 باندې شروع شوې ده، د سپتمبر تر 15 پورې. د PhD او سپیشلایزیشن کورس لپاره بیا د سپتمبر تر 15 پورې دوام لري. دغه ISEE ډیکلیریشن چې دی دغه بیا د سپتمبر 15 باندې پای ته رسېږي. تاسو باید خپل هغه فاینانشیل کوم ډاکومنټس دي یا پراپرټي کوم ډاکومنټس دي چې زه وروسته درته وایم، تاسو باید هغه ته شو کړئ چې موږ دومره انکم لرو او یا خپله پراپرټي په مربوطه هیواد کې لرو یا نه لرو. سیده تاسو به د دې سکالرشپ نه چې ترلاسه کولی شئ کیش ګرینټ نغدې پیسې تاسو ته درکوي د ISEE لخوا نه، او هغلته تاسو ته د اوسېدو ځای درکوي، خوراک درکوي، اکاموډیشن تاسو درکولی شي. ستاسو د پوهنتون ټول فیس په دې باندې ده. کوم مصارف چې ستاسو کېږي هغه ټول د همدې ISEE لخوا ورکول کېږي. اپلیکیشن پروسیجر چې داسې دی، تاسو باید یو آنلاین فورم ده هغه باید تاسو ډک کړئ، او ډاکومنټ باید تاسو ورته اپلوډ کړئ، لکه ویلډ ICS سند ده چې یا په DSU کې، او یونیورسټي ډاکومنټ دی لکه تاسو د پوهنتون څخه فارغ یاست، تاسو باید پر هغه سند ولرئ، او پاسپورت یا ID کارت. د نړیوال شاګردانو لپاره ستاسو لیګلایزیشن انکم، ستاسو څومره عواید لري، او پراپرټي ریکارډ یا پراپرټي ریکارډ یا معنا ستاسو په افغانستان کې ځای یا په مربوطه هیواد کې کوم ځای لري، کور لري که نه، راست باید موجود وي. سیده دلته وي چې دا باید ترانسلیټ سوي وي که نه. دی یو ځای یادونه کړې ده چې دا کوم ډاکومنټس چې دي دا باید د ایټالي ژبې ته ترانسلیټ سوي. دا کوم ډاکومنټس چې دی دا باید دا کوم ډیډلاین تاسو ته ښودل سوی د اخري تاریخ باید د هغو نه مخکې ورته سبمیټ سي. ریزلټ او نور د هغوی بیا تاسو کولی شئ چې د همدې ویبسایټ لارې وګورئ. اکاډمیک ریکوایرمنټس چې دی د بیچلر یا د انټیګریټډ ماسټر ډګري لپاره 50 سپیشل سکالرشپ فیډ انیشلي په اوله سر کې د غواړي، په وروسته هغه پیسې چې دی بیرته درکول کېږي تاسو ته فل فنډېډ دي، او هغه هم باید دلته تاریخ ورکول سوی دی، تر کوم تاریخ پورې باید هغه تاسو ورته پې کړي. سیده د بیچلر او د ماسټر ډګري لپاره چې دی هغه CFU ریکوایرمنټس دي دغه د 9 د اګست پورې دي. نظر ستاسو کورس ته چې کوم کورس لپاره تاسو اپلای کړئ، ډګري لپاره تاسو اپلای کړئ. سیده او اپیشل انفو ان ریسورسز دغه د DSU ویبسایټ ته تاسو غواړئ د DSU په اړه تاسو نور معلومات ترلاسه کړئ یا د DSU Toscana، نو کولی شئ د ویبسایټ کې وګورئ، او انګلیش کوم فایلونه چې دي هغه باید ټول په انګلیسي ژبه باندې وي، او ستاسو ریزلټس چې دی د همدې DSU په لینک باندې کې دغه کېږي. سیده چېرته تاسو بیا هم کوم سپورټ ضرورت لرئ نه لرل، د ټلیفون نمبر درکوي یا درکړی دا، یا هم تاسو په دغه ویبسایټ کې کولی شئ چې ورسئ او هلته هم معلومات لرئ. سیده دغه پوهنتونونه دي ستاسو کولی شئ په انتخاب وکړئ. د 3 یونیورسټیانې انتخاب کړي دي، یا لکه یونیورسټي اف فلورینا ده او فیسا ده، سینا ده، بیا په هغه کې نور پوهنتونونه هم دي، بخشونه هم دي چې وروسته په ثبت نام بخش کې زه درته وایم ستاسو څنګه پوهنتون انتخاب کړئ. سکالرشپ بینیفټس چې دی ستاسو د میاشتې 2,190 یورو درکوي د ICEE لخوا نه، پري اکاموډیشن درکوي، د خوراک تاسو درکوي، د نور کوم ریجنل پوهنتونونو فیس چې دی هغونه هم تاسو معاف یاست. سیده ډیډلاین چې دی
انلاین اپلیکیشن دی بیا د سپټمبر تر 15 پورې ده. نور اسنادونه باید تاسو ته اپلوډ کړئ او د پی ایچ ډي لپاره د سپټمبر 15 ماده سره ریکوایرډ ډاکومنټس دي فرام پاکستان او یا نور ایروپ کنټریز څخه دی. انکم سرټیفیکیټ باید ولرئ. وی آر اوترایز ټرانسلیټس دی او لیګلایز اټ. سو لیګلایز اټ معنا ډېر تاسو باید په کوم هېواد سفارت لري یا هم ام بي سي لري هغه ته باید دا اسنادونه تایید سي. پراپرټي سرټیفیکیټ ډیزاین فامily سرټیفیکیټ دی لري او ځینې جوړې په افغانستان کې هم دفترونه شته، ایجنسیان شته د افغاني سرټیفیکیټ او انکم او پراپرټي سرټیفیکیټ ټول ته تاسو ته جوړوی سي نه. یونیورسټي فري انرولمنټ لیټر دی همداسې دا نور ډاکومنټ باید تاسو ټولو ته اماده کړئ. ال ډاکومنټ ان ایټالین لیګلایزډ باید سي دا کو د ایټالیا لپاره باید کاندید سوي یا لیګلایزډ سي. د نوملیکنې لپاره دغه لینک باندې کلیک وکړئ. زه راځم تاسو ته نوملیکنه کوم. نو چې څنګه کولی تاسو دغه سکالرشپو ته نوملیکنه وکړئ. نو که چېرته زما یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی زما یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ تر څو داسې ویډیوګانو لپاره وخت باندې خبر سم. اوس راځم تاسو ته ښایم چې څنګه کولی سئ تاسو دې سکالرشپو ته نوملیکنه وکړئ. د نوملیکنې لپاره به تاسو راسئ دغه ویبسایټ ته. دغه ویبسایټ ادرس به زه د ویډیو په ډسکرپشن کې هم درته کېږدم. تاسو کولی سئ چې دغه فایل هم مطالعه کړئ د DSU سکالرشپو په اړه. چېرته ضرورت وي زه به انشاءالله دغه دې فایل د ډاونلوډ لینک به هم د ویډیو په ډسکرپشن کې درته کېږدم سیدم. او د دې سکالرشپو په اړه نور معلومات غواړئ د ویبسایټ کې شته. کولی سئ نور امتیازات په اړه تاسو کولی سئ دلته معلومات ترلاسه کړئ سیدم. نو د نوملیکنې لپاره به تاسو دلته راسئ په انلاین سرویسز باندې به کلیک وکړئ. زه راځم دغه پیجونه کلوز کوم. نو دلته کله چې تاسو راغلئ دلته به په سټوډنټس هیلپ ډیسک باندې کلیک وکړئ تر څو ستاسو لپاره د نوملیکنې پیج خلاص سي. ستاسو لپاره دغه پیج راځي. دا که چېرته په ایټالوي ژبه و تاسو به انګلیسي ته کنورټ کړئ. د نو وروسته به کوشش وکړئ چې دلته په اکسس باندې به کلیک وکړئ. کله چې په اکسس باندې کلیک وکړو چې تاسو مخکې په دې ویبسایټ کې اکاونټ جوړ کړی نو تاسو به خپل ځاني مسعود ته داخل کړئ. که نه تاسو په رجسټر باندې کلیک وکړئ دلته رجسټریشن او یا هم چې د انګلیسي ته کنورټ کوئ په شکل انګلیسي ته کنورټ کړئ ده. نو په دې رجسټریشن باندې به تاسو کله کلیک وکړئ ستاسو سره د رجسټریشن پیج راځي. دې برخه کې به لاندې راسئ اخري برخه ته او دلته به دا علامه ټیک مارک کړئ او په کنټینیو به کلیک وکړئ. ستاسو سره دغه پیج راځي. دلته به ایټالوي ژبه به تبدیله کړئ انګلیسي ته. نو دلته به بېرته بیا راسئ په نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. سره په دې برخه کې به تاسو پرسنل انفارمیشن داخل کړئ. زه راځم هغه داخلوم. په پرسنل ډیټا کې به تاسو دلته اول سټیزنشپ انتخاب کړئ. کوم هېواد اوسېدونکي یاست صحیح ده. یو نه وروسته به تاسو سیکنډ یا تھرډ کنټري سټیزنشپ لرئ هغه ورته یس کړئ. دلته سټیزنشپ هغه کوم هېواد دی که نه لرئ نو ولیکئ صحیح ده. او تاسو د ایټالیا هېواد که ویلډ یا رسمي دغه لرئ آیډنټیټي ډاکومنټ لرئ په یس ولیکئ که نه نو ولیکئ صحیح ده. په لاست نیم کې به تاسو دلته تخلص ولیکئ او دلته به تاسو فرست نیم ولیکئ صحیح. لکه زه زما نوم تمیم انوري لیکم صحیح ده. سیکس جندر به تاسو انتخاب کړئ میل یاست یا فیمیل. تاریخ د تولد کوم هېواد پیدا سوي یاست همداسې دا اتوماتیک دلته سلیکټ کېږي. سټي هم او دلته تاسو کولی سئ پلیس اف برث ولیکئ لکه ما ورته لیکلی کابل افغانستان. او ټیکس کوډ چې دی چې لرئ په یس ولیکئ که نه لرئ دلته په کمپونیټ ټیکس کوډ باندې کلیک وکړئ اتوماتیک جنریټ کېږي. دا کوشش وکړئ دا کوډ ورسره دلته کېدی سي تر څو بیا ورک نه سي. نو په دې برخه کې چې تاسو راسئ دلته به تاسو خپل ایمیل ادرس ولیکئ صحیح ده. لکه زه تمیم انوري 1990 صحیح ده. دا به وروسته راکاپي کړئ ټول او دلته به بیا ورته پیسټ کړئ صحیح ده. د هغو نه وروسته به تاسو په سیو ان کنټینیو باندې کلیک وکړئ. د پاسورډ برخه کې به تاسو دلته راسئ دلته به پاسورډ ورکړئ صحیح. دلته تاسو ویل ستاسو پاسورډ باید د 8 کرکټر څخه کم نه وي. په هغو کې باید نمبر او سپیشل کرکټر و معنا داسې کمپلیکس پاسورډ باید ورکول سوی سي. زه اوس یو پاسورډ ورکوم بیا دغه پاسورډ بیا دلته ټایپ کوم صحیح ده. د هغو نه وروسته په سیو ان کنټینیو باندې کلیک کوم. ستاسو رجسټریشن کمپلیټ شي. د هغو نه وروسته به تاسو په هم باندې کلیک وکړئ تر څو بیرته بیا هم پیج ته لاړ سئ. ستاسو په دغه پیج راځي که دا له ځان سره سیو کوئ کوم کورس دلته ما لیکلی و دا راواخلئ دلته صحیح صحیح ده. نو هغو نه وروسته تاسو راسئ په لاګین دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې لاګین سئ تاسو دلته هغه کوډ ولیکئ. دلته به کوم پاسورډ نو سي اکاونټ ته ورکړو او ټایپ کړئ په لاګین باندې به کلیک وکړئ. زه سیو کوم.
کله چې سیو شو دې نه وروسته به تاسو بېرته دلته لاندې راسئ، دا به ډیکلیئر کړئ، په نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. ستاسو دا فارټونه تکمیل سوي دي. زه راځم په سیو ان کنټینیو باندې کلیک کوم. په ریسیډنس کې به تاسو دلته سټیزنشپ انتخاب کړئ، د کوم هېواد یاست او دلته داسې کنټري به انتخاب کړئ. زه ورته افغانستان او اتوماتیک دلته انتخابېږي او سیټي به انتخاب کړئ، لکه په کوم ښار کې زه ورته کابل انتخاب ونیسم. ادرس به دلته ورکړي. دا عموما د ایټالیا د هېواد ځینې دغو کې راځي په سیسټم کې، خو زه یو انتخابوم، کولی شئ تاسو وروسته بیا هم چینج کړئ. سیده سټریټ نمبر به ولیکئ، CR او د اوس څنګ کې به زیپ کوډ ولیکئ، پوسټ شوکې چې د تاسو زیپ کوډ نو ټلیفون نمبر به ولیکئ. ټلیفون نمبر به لکه درنه ولیکئ، دغه نه وروسته به ټلیفون نمبر ولیکئ، څه معنا ستاسو ټلیفون نمبر څو ده. سیده دغه نه وروسته د موبایل نمبر ولیکئ که چېرته تاسو لرئ، لکه زه بیا هم سیم ټو سیم لیکمه. صحیح. دغه نه وروسته به تاسو ولیکئ چې دا کوم ادرس دی، دا زما د اپشن نمبر ادرس صحیح دی. نو وروسته به سیو ان کنټینیو باندې کلیک وکړئ. زه راځم ګورم چې ښه ادرس ریکوایرډ انا کابل. سیو ان کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. دغه نه وروسته ایډنټیفیکیشن ډاکومنټ ته رالئ. صحیح ده. په ایډنټیفیکیشن ډاکومنټ کې به تاسو دلته ورته انتخاب کړئ کوم رقم سره تاسو لرئ، پاسپورټ لرئ او یا پیشن ډیټا لرئ یا بل ایډنټیفیکیشن. زه ورته دغه انتخابوم. ایډنټیفیکیشن دلته به ایشو به وکړئ د چا لخوا ایشو شوی ده، فارن اتھارټي. صحیح ده. او دلته به د خپل پاسپورټ نمبر به ولیکئ. دغه نه وروسته کوم هېواد کې دلته به هېواد ورته انتخاب کړئ او پروینس به اتوماتیک راځي او دلته به پروینس ورته انتخاب کړئ، کوم پروینس کې څه په کوم کال باندې، لکه زه میاشت ورته لیکمه 2024. صحیح ده. یو نه وروسته څه وخت دی ایکسپایر کېږي، دریم د دویمې او 2028. صحیح ده. دغه نه وروسته به تاسو دلته راسئ، دغه ډاکومنټ به ورته اپلوډ کړئ. زه راځم په اپلوډ ډاکومنټ باندې به کلیک وکړئ. دغه نه وروسته به تاسو دلته اپلوډ ډاکومنټ کلیک کړئ، په فایند ډاکومنټ باندې به کلیک وکړئ. صحیح ده. کله چې ډاکومنټ ورته سلیکټ کړو، دغه نه وروسته په کنفرم اپلوډ باندې به کلیک وکړئ. ستاسو ساعت دلته راځي. دغه نه وروسته سیو ان کنټینیو باندې به کلیک وکړئ تر څو تاسو سره دا مرحله هم تکمیل شي. دغه نه وروسته به په هم باندې کلیک وکړئ تر څو بېرته تاسو کڼ ته لاړ شئ. کله چې تاسو هم پیج ته راغلی، دلته به تاسو اپلیکیشن فار سروسز باندې به په انټر باندې به کلیک وکړئ. ستاسو لپاره دغه پیج راځي. صحیح. دلته بیا هم په اپلیکیشن فار سکالرشپ 2025 باندې به کلیک وکړئ. ستاسو لپاره دغه پیج راځي. دلته به لاندې راسئ او بیا به دا کنفرم کړئ، سیو ان کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. له نه وروسته به تاسو سکالرشپ اناونسمنټ دا به انتخاب کړئ او که چېرته تاسو د بیچلر د ماسټر ډګري لپاره اپلای کوئ، دا به انتخاب کړئ. که چېرته د پي ایچ ډي لپاره اپلای کوئ، بیا دا انتخاب کړئ. په سیو ان کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. په دغه پیج کې به د DSU سیټي تاسو انتخاب کړئ چې د کوم سیټي لپاره تاسو اپلای کوئ. صحیح ده. لکه مخکې په ما لیکچر کې درته ویل چې د رئیس سیټي دلته ډراپ ډاون لیست شته. زه پیسا انتخابوم او په یونیورسټي لیست کې تاسو کوم پوهنتون انتخابوئ، زه بیا هم یونیورسټي پیسا انتخابوم. ډیپارټمنټ ستاسو د خوښې کوم ډیپارټمنټ ته چې اپلای کوئ، کولی شئ چې هغو ته تاسو اپلای وکړئ. صحیح ده. زه راځم دلته انتخابوم چې کوم ډیپارټمنټ انفارمیټیک انتخابوم. صحیح ده. ډګري لپاره دا لومړی چې دی دا د بیچلر لپاره ده او دویم چې دی د ماسټر لپاره ده. صحیح. زه راځم دا انتخابوم او کورس کوم کورس وایي، ډیټا ساینس اینډ بزنس انفارمیټیکس وایم. له نه وروسته به تاسو راسئ، دلته پریویلیج نمبر فیسا به انتخاب کړئ او دا یو نمبر به تاسو پوسټ وکړئ چې انټر کړئ. اکاډمیک ایئر اف انفون پر د اباو منشن اټ تاسو په کوم کال لپاره اپلای کوئ. صحیح ده. 2025 او 26 کال لپاره. صحیح. دغه نه وروسته به تاسو دلته انتخاب کړئ لومړی ډګري لپاره. په دې برخه کې به ټایپ انرولمنټ باندې به انپورټس به انتخاب کړئ. په دې خاطر چې که چېرته تاسو د بیچلر لپاره اپلای کوئ، تاسو باید 3 کاله بیچلر ډګري وایي، که ماسټر ډګري لپاره په کوئ 2 کاله. صحیح ده. او دا نور دوه کوم اپشنونه چې دي دا هم درته خپل شرایط لري، کولی شئ چې تاسو دلته مطالعه کړئ. صحیح ده. دغه نه وروسته په پریویس انرولمنټ که چېرته نو انتخاب کړئ، دا بیا مخته نه ځي. معنا دی وایي چې تاسو باید مخکې انرولمنټ کړی وي. که چېرته یس انتخاب کړئ، بیا دا اپشنونه که چېرته نو کړئ هم مشکل نه لري. دلته کال اکاډمیک تاسو یو کال ورواچوئ چې د دې کال باندې. صحیح ده. او دا به هم تاسو نو کړئ. دغه نه وروسته تاسو په سیو ان کنټینیو باندې کلیک وکړئ تر څو بعدي مرحلې ته لاړ شئ. په دې برخه کې ستاسو نه پوښتنه کوي وایي که چېرته تاسو زده کړې درول سوي وي یا بندي سوي وي،
دغو دلیلو په اساس باندې لکه یو مثال ورکړی دی که نه د ملټري یا نظامي او یا یو څوک پیدا سوی تاسو نه پاتې سوي دي یا بل کوم مشکل درته پیدا سوي تاسو نه زده کړې پاتې سوي نو تاسو نو انتخاب کوئ سیده او که چېرته سوي یس انتخاب سیده نو انتخاب وو سیو ان کنټینیو باندې کلیک کوو. په دې ځای کې به د ټولو کریډیټونو مجموعه ورواچي تاسو څومره کریډیټونه یعنې کمپلیټ کړي دي د خپل ډیګري په وخت کې اکثر زه ورته 160 وایم سیده د هغو نه وروسته به تاسو راسئ په سیو ان کنټینیو باندې به کلیک وکړئ تر څو دې بچ ته راسئ. دلته به تاسو scholarship and place for accommodation انتخاب کړئ. د هغو نه وروسته په سیو ان کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. په دې برخه کې ډسیبلیټي دا یوازې تاسو ووایئ چې تاسو ډسیبل یاست یعنې کوم معیوبیت لرئ که نه که چېرته کوم معیوبه یې لاس پښه مو نو یس ولیکئ که نه یې نه ولیکئ سیده د هغو نه وروسته ډیکلیریشن درنه کوي. تاسو یو بل انسټیټیوټ ته یا پوهنتون ته اپلای کړی ده که چېرته م اپلای کړی وي یس که چېرته م نه کړي نه ولیکئ سیده دا به وایي چې زه ډیکلروم یا تاییدوم چې 2019 د جنوري له اول نه وروسته ماشومان چې کوم پیدا سوي پول ما سره دي که وي د سره یس که نه وي نو انتخاب کړئ سیده د هغو نه وروسته ډیکلیر زه یو ورزشکار کس یم که چېرته تاسو ورزشکار کس یاست یس انتخاب کړئ که نه نو انتخاب کړئ او باقي زیات I declare that I married in a 7 وایس مقصد د دومره مادي په اساس باندې زه یو اوږده شوی شخص یم که چېرته سوي یاست یس که نه نو انتخاب سیده او وایس زه خپله امپلایي سټوډیوس یم سیک امپلایي یم سیده د هغو نه وروسته ډیکلیر ټو بي سټوډیوس زه په زندان کې یو شاګرد یم که زندان کې یاست یس انتخاب کړئ که نه نو انتخاب کړئ سیده دا ډیکلیر درنه زه یو ریلیجیس order یم معنا د یو بل مذهب یم که چېرته یاست یس که نه یې نو انتخاب کړئ سیده او I declare that I'm living outside my family که چېرته تاسو خپل فامیلي سره اوسېږئ یس انتخاب کړئ که چېرته نو که چېرته تاسو نه یاست outside فامیلي سره نه یاست یس انتخاب کړئ او که چېرته یاست بیا نو انتخاب کړئ سیده د هغو نه وروسته په سیو کنټینیو کلیک وکړئ. د فامیلي انکم په بخش کې به تاسو راسئ دلته به کنټري انتخاب کړئ زه افغانستان ته انتخاب کړئ که د نور هېوادونه یې هغه ورته یس کړئ که نه انتخاب کړئ سیده I declare that I have been granted the following status سیده دلته معنا تاسو تایید کړئ چې تاسو ریفیوجي یاست یا سټیټ لیس معنا له بل هېواد نه راغلي یاست یا پولیټیکل اسایلم سیکر یاست هغه انتخاب کړئ که چېرته نه یاست نو انتخاب کړئ سیده د هغو نه وروسته سیو ان کنټینیو باندې کلیک کوئ. په بینیفیټ ریکویسټ کې به تاسو دلته وایئ I declare that myself or family have received income from Italia که چېرته تاسو په 2030 کې د ایټالیا هېواد نه په انکم ترلاسه کړی وي یس که نه نو انتخاب کړئ سیده د هغو نه وروسته ډیکلیر د DSU scholarship معنا خپل دی یا زما ترلاسه کړی مې لکه چېرته ترلاسه کړی وي یس که چېرته د DSU scholarship نه وي ترلاسه کړی نو انتخاب کړئ سیده د هغو نه وروسته په سیو ان کنټینیو باندې کلیک وکړئ تر څو تاسو په بلې مرحلې ته لاړ شئ. په دې برخه کې به تاسو د خپل فامیلي انکم ور اډ کړئ که نه په دې اډ باندې کلیک وکړئ د خپل فامیلي غړي لکه د مور پلار او هغه وړاندې چې هغه تاسو سره یې هغه ور اډ کړئ. زه راځم هغه ور اډ کوم دا د جدول به داسې ډک وي سیده په دې بټن باندې کلیک وکړئ د ون تاسو سره یو بله دلته را اضافه کړئ سیده تاسو کولی شئ هغه دغه او که چېرته نه غواړئ بیا په ډیلیټ باندې کلیک وکړئ سیده تاسو باید خپل مور او پلار د برادر ورونک لرئ او خپله د اپلیکین دا ماست دی دا باید تاسو خپله ورته ډکئ سیده تاسو څومره انکم لرئ د ډالر په اساسي له مخې ورته وایي د افغانۍ په له مخې سیده او که چېرته ټوټل معنا یو بل ځای ته مړي یاست څومره خپله ځمکه لرئ چې هلته اوسېږي هغه هم د چا د پلار ده یا د تاسو ده که تاسو یې دلته هم ورته ولیکئ سیده د هغو نه وروسته به تاسو دلته لاندې راسئ ایکسچینج ریټ به ورته ولیکئ افغانستان کې څومره ده سیده کله چې دا ټول تکمیل سي د هغو نه وروسته په سیو ان کنټینیو باندې کلیک وکړئ. د اپلیکیشن بینیفیټ بخش کې به تاسو دلته ورته دا نو انتخاب کړئ کله چې نو انتخاب کړئ ورته د هغو نه وروسته په سیو ان کنټینیو باندې کلیک وکړئ. د نه وروسته تاسو د خپل اپلیکیشن ټوله سماري راځي کولی شئ چې هغه بیا هم چک کړئ کوم ځای کې چې غلطي وه هغه تاسو اصلاح کولی شئ سیده په پریویس باندې کلیک وکړئ کوم ځای کې غلطي نه وه په سیو ان کنټینیو باندې کلیک وکړئ تر څو تاسو اخري مرحلې ته لاړ شئ. په دې برخه کې به تاسو په کنفرم باندې کلیک وکړئ تر څو ستاسو نوملیکنه کمپلیټ سي او دلته وایي سیو یور ریکویسټ هاز بین سینډ سیده ستاسو نوملیکنه وسوه نو ګو ټو هوم پیج کولی شئ چې خپل مین پیج ته لاړ شئ. نو دا وه د ایټالیا هېواد د DSU توسکانا سکالرشپ ته د اپلای کولو لارښود ویډیو که تاسو کوم ځای کې مشکل ستونزه لرئ یا سوال لرئ ما ته کمنټ وکړئ زه کوم جواب درکوم.